ځوان د ملک اساسي نو ځوان له پکار دی ځوان دا ټیم دا ډیر زیات انتهایی قیمتي دی له پکار دی چې دا خپل قیمتي ټیم دا ځاینی کې او دا د روزګار کې خپل ټیم صرف کی د خپل ایجوکیشن کې خپل ټیم صرف کی د فضول اکټیویټیز نه د دې نه ځان وساتي او د خپل فیوچر لپاره یو ښه سوچ وکړي نو دا به د ملک لپاره هم بهتر وي د ځوان لپاره هم بهتر وي او بل د فضول اکټیویټیز چې کوم دي د دې نه ځان وساتي که هغه پالیټکس دی دا ځکه دا یو میچور کس کار دی دا عام ځوان کار نه دی دا کوم د فوچ پسې یا د ملک پسې په دې پسې چې فضول یا سالفاظ استعمالوي د دې نه ځان وساتي نو دا به د ملک لپاره هم بهتر وي د ځوان د فیوچر لپاره هم دا ډېر بهتر وي.